نو دی وجنا دغه نوم کمالات او برکات چچا په محبت باندې ابو نعیم او داسې ډیرو محدثینو چا چې په محبت باندې خپل بچی د پاره نوم محمد کې خدا حدیث مبارک کې راځي دای چې پچا کې خود دام جنتی چچا کې خود دام جنتی فرمو دومره پروتوکول زکه اعلی حضرت سے چرے کنا اعلی حضرت سے مجدد دین و ملت چکم دے زونگ استاد و مشر امام اغه مبارک فرمائی چ زما پ ژوند باند زما پ کور کی پینزه الکانو پینزو واڑو نم یا محمد ای خود او دم مبارک پینزو واڑو نم محمد نمبر 1 او نمبر 2 او نمبر 3 داس چ زما کور د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دنم نا خالی نش دا یاد لري کله کله خدای پاک جل جلاله دغه نوم والا انسان په خاطر باندې والله ټول کور ل رزق ورګي د ټول کور پر رزق کې الله د محمد د لفظ د وجه نه برکت پیدا کړي دا یاد لري ډیر پروتوکول یې وي ډیر کمالات یې وي وخت را ل اجازه نه راکې یار زنده صحبت باقی